او گلنا روڑی د گلزاران گلنا روڑی د گلزاران دی طالبانو لہارنا جوڑا وما ختم د قرآن دے سبحان اللہ گلنا روڑی د گلزاران دی طالبانو لہارنا جوڑا وما ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے نند طلحہ ختم قرآن دے خوشحال بیشان چی جبران دے شبیر اسد گل در ریحان دے شبیر اسد گل در ریحان دے چی د قرآنی پا خشان کڑی ختمنا ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے داس فندیار مبارک دیر شان حافظ اویستمی بیشمیر شاہ د سمیر شاہ غمون ہیر شاہ د سمیر شاہ غمون ہیر شاہ در رب دلوری راوری گی رحمتنا ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے حسن معاذن خوشالی گی احمد پخپل ختم نازیگی حذیفہ ډیر ورته خندیگی حذیفہ ډیر ورته خندیگی چی عالمانو ورل روڑی تشریفنا ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے پدی کڑی کی مفتی سے محترم مخاطب کوما خستاسو توجهم پکې غواړم انشاءالله نعره برا کوي صحیح ده انشاءالله سبحان الله ماشاءالله او مفتی ندیم صاحب قدردان مفتی ندیم صاحب قدردان راغل دلتا کی مہمان زلند استور داسمان گل سنبل گل ریحان گل سنبل گل ریحان خل مناظر اسلام دی پنچر کڑی پنچ پیریانا دی پنچر کڑی پنچ پیریانا مخل نرازی و آبیانا مفتی سے محترم دازد ابا یا ابا باب نے استعمالوں مخل نرازی و آبیانا پما دا حد ندے دیر گرانا کل وارث میں د جانانا کل وارث میں د جانانا د دین خدمت لدی اللہ ورکی عمرنا ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے دا مولانا صاحب بلال خدمت کوي په جان او مال در نه خفان شي ملال د بخیال ساتي هر حال بیا بخفشی ذوالجلال در نه خفان شي ملال د بخیال ساتي هر حال دی تیار کړي دا خسته خسته ګلونه ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے حاجی تحسین اللہ ناظم دے بل گلداد شاد دین خادم دے بل سید رحیم د دین خادم دے بل سید رحیم د دین خادم دے دی عالمانو ویراوڑی تشریفنا ختم د قرآن دے ختم د قرآن دے گلنا روڑی د گلزارا دی طالبانو لہارنا جوڑا وما ختم د قرآن دے